بسم الله. راولې لکه راولې زر لاړ شه زر لاړ شه دا ولې دا په څه وجه باندې قاري صاحب دا ماشوم څوک داسې وایي دا ولې دې خوا راشه ماشومه دا ولې دا ولې دا ویډیو لګه جوړه کړه بس نه نه قلاش قاری صاحب لاس ورنه وړي قاری صاحب لاس ورنه وړي خوښ دې ستا کار نه نه دې کې زما کار شته دا تا دې لپاره نه دی راځي قاری صاحب دا ستا ظلم نه دی راځي دا ستا ظلم نه دی راځي ته جمعه امام ماشومان به داسې نه وي داسې به د ماشومان نه وي زر باندې ریپورټ کوم صبر وکړه زه پولیس راغواړم دا وګورئ دا د جومات امام دی د دې ماشوم سره داسې حالات وکړو دروازه راپسې بنده کړې ده داسې وو دا ماشوم دا د دې مور پلار سبق له رالیږي او که نه دیوالو له رالیږي دا ورته وګوره ما خو چغې واورېدې د دې ماشوم رالم پسې میں آ گیا ادھر تو انہوں نے اتنا مارا وہ گر پڑا بیچارہ اس کے میرے خیال سے ہاتھ پاؤں بھی ٹوٹ گیا ہے اس نے پائپ پہ مارا وہ پائپ کدھر ہے وہ پائپ لے یہ مسجد کا امام ہے یہ ابھی میں سوشل ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں جو جتنے بھی سوشل ورکر ہیں خود برائے مہربانی اس پہ سٹینڈ لیں یہ ڈسٹرکٹ مردان شیرگڑھ یہ واقعہ ہو گیا وہ پائپ کہاں پہ نہیں وہ پائپ نہیں ہے یہ ایک یہ پائپ ہے اور یہ دوسرے ایک اور پائپ بھی ہے یہ مسجد ہے اسی مسجد کا امام مجھے تو نام نہیں آتا نام کیا ہے اس کا سیف الرحمان نام ہے اس کا ابھی انہوں نے اسی دروازے میں بند کیا ہوا ہے آگے مجھے پتہ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے اندر سارے اندر گئے وہ بیچارہ ادھر رو پڑ رہا تھا اتنا ظلم کیوں آخر کیوں